بسم الله الرحمن الرحیم راځو ورډ ته او په دې ځای باندې بحث کړو چې دا د څه په خاطر باندې صحیح ده. نو سټارټ چې ده زموږ د هوم ټیب څخه ده، په هوم ټیب کې د کلیپ بورډ څخه ده او یاد ساتئ دغه هر یو ته څه ویل کېږي؟ ګروپ کمانډز ویل کېږي. صحیح، ګروپ کمانډز لکه دا کلیپ بورډ ګروپ کمانډ جدا ده، فونټس را سره جدا ده، پاراګراف جدا دي، سټایل جدا دی او ایډیټینګ که نه. یاد ساتئ د په اولو ورځو کې ما تاسو ته ویلي چې یو موږ سره کټ ده او بل موږ سره څه ده؟ کاپي ده. د دې کټ به موږ سره کوم کار کول؟ به موږ سره به مووینګ کول. صحیح ده، ډیټا به د یو لوکیشن څخه بل لوکیشن ته به موو کوله. لیکن هغه چې کاپي به دی به موږ سره څه کول؟ په ملټیپل پلیسز کې به موږ سره سټور کول. صحیح ده، یعنې په ډېرو ځایو کې به موږ سره سټور کول. د یو څخه زیاته هم به په هغه اولني ځای کې پاتې وه او هم به نورو ځایو کې موږ سره سټور کېدله. لکه څنګه چې د کټ دپاره هلته شارټکټ چې و کنټرول پلس ایکس و، همدارنګه دلته هم همغه ده. په دې ځای کې د کاپي دپاره چې ده همغه کنټرول پلس سی کمانډ. صحیح ده، دا یې شارټکټ دی. خو دلته چې ده موږ ډېری وخت د شارټکټ څخه استفاده هم نه کوو. ګورئ په د کلیپ بورډ کې موږ سره دلته یو کټ آپشن دی، یو چې ده کاپي آپشن ده. دا به تاسو سره غیر فعاله وي، کار به در سره نه کوي. ګوره کټ را سره کار نه کوي، کاپي را سره کار نه کوي. دا به کله در سره فعالېږي؟ کله چې ته یو ټیکسټ سلیکټ کړې. څنګه کې سلیکټ کړې؟ لکه فار ایگزامپل زه دلته راځم او په دې ځای کې وایم چې ان نیم آف څه شو. اوس ګوره فی الحال هم ما سره غیر فعاله ده. که چېرته زه دا معمولا سلیکټ کړم هغه دواړه ما سره څنګه شول؟ فعاله شو. ښه د کټ کار څه شی ده؟ کټ به موږ سره کټ کې له یوه ځای څخه ګوره دلته ما سره پاتې شو؟ نه ده پاتې. لاندې د انټر په واسطه باندې راځم او په یو بل لوکیشن کې زه ورته وایم چې پیسټ یې کړه را سره. ګوره دغه ځای څخه کټ شو او دلته را سره څنګه شو؟ پیسټ شو. یا فار ایگزامپل زه داسې ورته وایم چې دلته ما سره له دې څخه کاپي کړه او زه ورته وایم چې دا لاندې لوکیشن کې څنګه کړه را سره؟ پیسټ یې کړه. ګوره هلته هم را سره پاتې شو او په دې ځای کې هم ما سره څنګه شو؟ کاپي شو. نو دا د کاپي او د کټ ترمنځ فرق و. خو په دې ځای کې دغه پیسټ کې ګوره دلته یو څو آپشنې دي موږ سره پیسټ سپیشل ده، ځینې نورې آپشنې هم. ښه د دوه کار څه شی ده؟ ګورئ ځکه چې ته دا راواخلم او له دې ځای څخه کاپي کړم او لاندې راواخلم او په دې ځای کې زه پیسټ یې کړم، دلته ورته وایم چې پیسټ یې کړه سره. ګوره ما سره پیسټ یې کوي. کیپ سورس فارمیټینګ یعنې کوم فارمیټ چې دا کوم شکل کې چې دا په همغه شکل کې را سره څنګه کړه؟ کاپي یې کړه. او دلته دا څنګه کې چې دا مرج فارمیټینګ دا به یو څو فارمیټ چې دي هغه به ورسره ختمې کړي او ځینې چې دي هغه ورسره پرېږدي. یاد ساتئ یو څه فارمیټ به څنګه کوي؟ له منځه به وړي. او اخري چې د کیپ ټیکسټ آن صرف به ټیکسټ خو دغه آپشن چې دي موږ سره په دې کې پیسټ سپیشل کې موجود دي. دا ګوره په دې کې موږ سره ټولې آپشنې موجود دي، فارمیټډ ټیکسټ، ان فارمیټډ ورډ بلا بلا. یو په یو باندې به انشاءالله اوس به بحث وکړو. فار ایگزامپل دا ایټالیک به ختم کړو او دا به هم زه ورته وایم چې له دې څخه ما سره کاپي کړه او دلته راشه لاندې حصه کې په دې ځای کې ما سره پیسټ کړه. خو په ان فارمیټډ ټیکسټ کوم فارمیټ ونه لري را سره. صحیح ده، ګوره هغه فارمیټ به څنګه کې در سره ختم. ګوره هغه فارمیټ چې دغه را سره ختم کړو که نه، ما چې کوم فارمیټ پې لګولی ریډ را سره یو څو بل څو هغه ما سره څنګه ټولو ختم یې کړو. یا فار ایگزامپل دلته ورته وایه چې نه داسې مه کوه چې څه ډول دا ټیکسټ ده همداسې کاپي کړه او راشه دلته پیسټ سپیشل ته په همغه شکل کې ما سره لاندې ځای کې څنګه کړه؟ پیسټ کړه. کوم ځای کې پیسټ کوې؟ فار ایگزامپل زه دلته ورته وایم چې په دې ځای کې ما سره پیسټ کړه او ورته وایم چې په فارمیټډ ټیکسټ RT په همغه کوم فارمیټ چې وي همغه فارمیټ را سره څنګه کړه؟ راواخله. یا فار ایگزامپل زه دلته ورته وایم چې دا را سره کاپي کړه، دې څخه کاپي کړه، نوي پیج ته لاړ شه او په دې ځای کې را سره پیسټ سپیشل په واسطه دلته یې کړه. لیکن په کوم شکل باندې؟ پکچر انهانسډ میټا فایل د یو پکچر په شکل باندې را سره څنګه کړه؟ پیسټ. اوس ګورئ دا که چېرته زه پیسټ کړم دا موږ سره څه شی ده؟ آیا ټیکسټ ده؟ نه، دا ګوره ټیکسټ نه ده، دا موږ سره څه شی ده؟ یو پکچر تصویر په شکل باندې ده. اوس ګوره د پکچر ټولز هم اټومیټیکلي دلته تاسو سره راغلي، په دې کې تغیرات راولي. هڅه کوئ ګوره تاسو سره یو پکچر په شکل باندې راځي. ورسېدئ تاسو سره به کاپي کوي یو ټیکسټ، لیکن په کوم شکل کې؟ د پکچر په شکل کې به تاسو سره کاپي کوي. یا فار ایگزامپل
زه ورته وایم چې دا را سره کاپي کا او پیسټ کا، پیسټ سپیشل کې دلته یو څو آپشن نور دي. مایکروسافټ ورډ ډاکیومنټ آبجیکټ دا د څه په خاطر باندې ده ګورئ ښه. فار ایگزامپل دا زه لرې کړم او دلته زه ولیکم چې دا ما سره شیشه دی انګلیش انفارمیشن او د دې دا فارمیټ هم چې دا به زه ختم کړم داسې یو څه به ورته ورکړم چې بولډ یې را سره په دې شکل او لاندې ځي کې فار ایگزامپل ما ورته لیکلی دی چې دا موږ سره شیشه ده هغه د انګلیش په اړه باندې یو څه نه څه معلومات فار ایگزامپل صحیح ده داسې هغه د مثال په طور دی خو نه خو بس سوچ پې وکړئ. اوس زه ورته وایم چې دا ما سره کاپي کړه څنګه یې کړه کاپي کړه یو نوی فایل واخله او په دې ځای کې را سره پیسټ کړه لیکن په کوم شکل باندې زه ورته وایم چې مایکروسافټ ورډ ډاکیومنټ آبجیکټ په شکل باندې را سره کاپي کړه څه په شکل مایکروسافټ ورډ ډاکیومنټ آبجیکټ د یو آبجیکټ په شکل باندې او دغه نه وروسته څنګه کړه ډسپلی از آیکن دا هم ورته چک کړه کوم آیکن په شکل باندې کوم په دې شکل باندې دلته راځي کوم بل آیکن دې په کار وي یو په یو باندې فار ایگزامپل په دې آیکن په شکل باندې را سره هغه کاوه اوکې که درسره اوس ګوره هغه ټکسټ موږ سره کاپي شوی ده صحیح ده لیکن چېرته ده را سره په دې آیکن کې کله چې ته غواړې چې هغه ووینې نو په دې باندې به ډبل کلیک وکړې اټومیټیکلي ته هغه ځای ته څنګه کوي وایي ګوره هغه ټکسټ ده موږ سره بل خو څه نه و ما خو مکمل نه و کاپي کړی صرف وړو کې صحیح ما سلیکټ کړی و صحیح شو نو تا سره کاپي که په کوم شکل باندې کاپي که د یو آبجیکټ په شکل باندې پې ورسېدئ. په دې ځای کې ځینې آپشنې نورې هم دي را سره چې ګوره په دا پیسټ سپیشل کې موږ سره پیسټ لینک ده او ایچ ټي ایم ایل ده او انفارمیټډ یونیکوډ ټکسټ دا د څه په خاطر باندې دی ګورئ که فار ایگزامپل دا براوزر ته راسم دا ګوره د ایچ ټي ایم ایل هغه د براوزر صحیح ده HTML وایي څه ته هایپر ټیکسټ مارک اپ لانګویج دا ځینې نور فارمیټ دي چې په هغې کې ټیکس HTML الیمنټ یې څنګه شوي دي استفاده شوي فار ایگزامپل ته د ګوګل څخه یو څه نه څه معلومات راخلي فی الحال ما سره نیټ نشته صحیح ده خو دغه هغه چې ده دا ګوره په جدا شکل کې وي یاد ساتئ ویو سورس ته چې چېرته ته راشې نو په دې ځای کې چې ده دلته مونږ عادي ټیکسټ نه ده لیکلی مونږ څه شی لیکلی ده اوس فار ایگزامپل دلته زه راشم او د دې ما ورته ویلې چې انسپیکټ الیمنټ ګوره دې شاته چې د بلا کوډ مونږ سره شوی ټیبل ده را سره ګوره ایچ ټي ایم ایل ده هیډ ده بس جدا جدا فارمیټ دي دا جدا فارمیټ ده زه ورته وایم چې فار ایگزامپل دا مونږ سره کاپي کا صحیح ده له دې څخه کاپي کا او پیسټ کا را سره په دې ډاکیومنټ کې یا یو نوی ډاکیومنټ کې دلته ورته وایي چې را سره پیسټ کا پیسټ سپیشل ته راشه او په دې ځای کې ورته وایي چې ایچ ټي ایم ایل فارمیټ یعنی کوم فارمیټ چې په براوزر کې و در سره په هغه ځای کې و در سره همغه فارمیټ باندې دلته هم را سره څنګه کا کاپي کا او فارمیټ وایي شکل ته یاد ساتئ په همغه شکل را سره څنګه کا کاپي کا که فار ایگزامپل زه ورته وایم چې ایچ ټي ایم ایل فارمیټ نو اوس ګوره هلته هم دا را سره داسې بولډ و که نه و را سره دلته هم همداسې بولډ ده هلته هم بولټې درلودې دلته یې هم لري را سره هلته دا چې و لږ مخکې و نسبتا دې ته دلته هم همداسې مخکې ده یعنی کوم فارمیټ را سره واخیسته هغه فارمیټ چې هلته په هغه ځای کې پې موجوده همغه فارمیټ باندې ما سره څنګه که کاپي یا که زه چېرته دلته ورته وایم چې ما سره پیسټ کا پیسټ سپیشل ته راشه ورته وایم چې ان فارمیټډ یونیکوډ ټیکسټ یعنی فارمیټ څنګه وي هغه فارمیټ نه وي را سره سمپل ټیکسټ په شکل باندې را سره کاپي کا اوس ګوره د سمپل ټیکسټ په شکل باندې موږ سره څنګه شو کاپي شو لیکن سمپل ټیکسټ وختي چې شی هغه کوم فارمیټ چې هلته وکړې هغه دلته هم څنګه شو اپلای وکړې بل ګوره فار ایگزامپل په دې ځای کې دغه پیسټ کې پیسټ سپیشل کې یو پیسټ لینک آپشن هم موجود ده چې دا د څه په خاطر باندې اوس ګورئ فار ایگزامپل دلته راځم او ما لیکلی دي چې دا د څه په خاطر باندې ده کمپیوټر انفارمیشن په اړه باندې او په دې ځای کې ما داسې یو څه نه څه لیکنه هم کړې ده د کمپیوټر په اړه باندې صحیح ده دا فار ایگزامپل ما سیف کړلو چېرته په ډیسکټاپ باندې کنټرول ایس سره سیف کېږي ښه کنټرول ایس سره ما سیف کړو په ډیسکټاپ باندې او دې ته ما یو نوم ورکړ چې کمپیوټر انفارمیشن صحیح شو اوس زه وایم چې دغه کمپیوټر انفارمیشن چې کوم ده دا ما سره کاپي کا او یو نوی فایل کې ما سره پیسټ کا
دلته پیسټ کا لیکن په کوم شکل باندې زه ورته وایم پیسټ سپیشل ته راشه او پیسټ لینک په شکل باندې څنګه که راسره کاپي پیسټ لینک ورته ووایه او د هغه نه وروسته به څه شی سلیکټ کړې ورډ هایپر لینک ګوره دا مخکې نه و در سره اوس در سره راغله صحیح ده ورډ هایپر لینک دا سلیکټ کا او د هغه نه وروسته یې اوکې کا اوس ګوره هغه لیکنه چې کومه ده هغه ما سره راغله دا زه ګوره له دې ځای څخه کلوز مې هم کړو ما سره شته نشته چې کله ته راشي او په دې باندې کنټرول ونیسې او کلیک یې کړې در سره اټومیټیکلي به تا چېرته بوځي هغه فایل ته به دې بوځي صحیح ده ته راځې لکه د یو هغه په شکل باندې لیست په شکل باندې ته څو ډاکومنټه جوړوې او هغه یو په یو باندې هغه عنوانونه یې کاپي کوې که چارې ورته وغواړې کولی شي چې د یو ځای څخه ورشي که ورسېدې که مشکل تر دې ځای پورې پیسټ سپیشل کې مایکروسافټ ورډ آبجیکټ په دې باندې مشکل فارمیټډ ان فارمیټډ پکچر او ایچ ټي ایم ایل ان فارمیټډ یونیکوډ ټیکسټ کوم مشکل نشته در سره او یاد ساتئ دا به در سره کله فعال شي کله چې تا سیف کړی وي هغه فایل در سره څنګه وي سیف یې کړئ ګورئ لکه یو ځل بیا درته کاروم دلته راځم ورډ ته او په دې ځای کې ته راځې ته لیکې چې دا موږ سره څه شی ده انګلیش انفارمیشن ده او دلته زه راځم فار ایگزامپل ما ورته ورکړو داسې یو دوه پاراګرافه ټیکسټ ما سره څنګه ده انفارمیشن ده د انګلیش په اړه باندې صحیح ده او زه دلته راځم د دې مې فار ایگزامپل دا سایز هم یو څه نه څه ورته غټ کړم اوس زه دا غواړم چې کاپي یې کړم مخکې له کاپي څخه ته باید دا څنګه کې سیف کړې کنټرول اس سره او یا چیرته راځې دلته راځې فایل ته او په فایل کې تا سره سیف شته ده که نه سیف باندې کلیک وکړه یا چې شی کوي ګوره ما تاسو ته ویلې چې دا کویک اکسس ټول بار څخه د دې څخه هم استفاده کولی شي سیف آپشن در سره شته سیف یې کړه ډیسکټاپ باندې هر چیرته چې وي در سره فار ایگزامپل همدا انګلیش انفارمیشن دی یو نوی نوم ورته ورکوي زړه دی او دلته راځي فار ایگزامپل دا ته کاپي کوي را به شي کاپي ته او دغه نه وروسته یو نوی ډاکومنټ مې واخیسته په دې ځای کې زه ورته وایم چې ما سره یې څنګه کړه پیسټ سپیشل یې کړه او دلته به ګوره پیسټ لینک به تا سره څنګه شي فعال شي چې کله ته دا چک کې اټومیټیکلی دلته ورډ هایپر لینک به تا سره څنګه شي را به شي دا به سلیکټ کې او اوکې به یې کې در سره تا سره به څنګه شي را به شي ګوره موږ سره د لینک په شکل باندې لکه چېرته په دا براوزرو کې تاسو لیدلی دي یو ټکسټ باندې چې کله تاسو کلیک کوئ چې کلیک پې کېږي هغه داسې شین رنګ کې وي در سره که په دې باندې کلیک وکړم هغه به موږ سره څه شي وکړي اټومیټیکلی دا را سره اوپن کړو که هغه د انګلیش انفارمیشن پې ورسېدی او چې کله یو ځل در سره اوپن شي هغه لینک به در سره رنګ تغیر شي در سره په ګوګل کې تاسو بیا در سره وګورئ دغه فارمیټ پوینټر دا د څه په خاطر باندې ده ګورئ ښه فار ایگزامپل په دې ځای کې ما یو څه لیکنه کړې ده او داسې لیکنه مې کړې ده چې رینټ او داسې یو پاراګراف لیکنه ده را سره لاندې راځم یو پاراګراف بل لیکنه مې هم کړې ده اوس زه غواړم چې په دې باندې یو څه نه څه فارمیټ ما اپلای کړی ده هغه څنګه فارمیټ ده فار ایگزامپل داسې کلر مې ورته ورکړی ده صحیح ده فار ایگزامپل انډرلاین کړی مې ده فار ایگزامپل ایټالیک ده را سره بولډ ده را سره اوس ما ته پته نه لګېږي چې په دې باندې ما کوم فارمیټ اپلای کړی یو څوک راته وایي چې دغه کوم فارمیټ دی دا کوم شکل دی چې په دې باندې اپلای کړی د همغه هغه شکل دلته کاپي کړه لیکن ټکسټ یې مه کاپي کوه چې یې مه کاپي کوه ټکسټ یې مه کوه صرف هغه فارمیټ یې کاپي کړه صحیح ده لکه فار ایگزامپل زه به دې ته راوړم دلته زه وایم چې انګلیش لانګویج داسې یو څه نه څه تغیرات اوس ګورئ هلته ما سره فرسټ چې لیکل شوی ویډیو ده که نه دلته را سره انګلیش ما سره به ټکسټ نه تغیرېږي صرف فارمیټ به یې تغیرېږي شکل به یې تغیرېږي نو زه به څه کوم دلته به راشئ او د کې به دا مکمل به داسې څنګه کې سلیکټ کړي نه یوازې مکمل یوه صحه یعنی حتی چې یو کرکټر هم ترېنه سلیکټ کړي هغه به تا سره څنګه کوي فارمیټ به کوي نو زه ورته وایم چې فارمیټ پینټر چې کله دې سلیکټ کړه یوه صحه وي در سره لږ وي مکمل وي در سره فارمیټ پوینټر ته راشه او دغه نه وروسته ګوره تاسو سره دا د برش علامه راغله که چې په څومره ځای باندې ته غواړې چې واچوې په همغه ځای باندې به تا سره څنګه کېږي اپلای کېږي به در سره ګوره چې شی را سره پکې اپلای شو صرف او صرف هغه فارمیټ چې ما کاپي کړی هغه دلته را سره راغلو لیکن په ټکسټ کې کوم تغیر نه ده راغلی صحیح ده او بل مونږ سره په دې ځای کې دغه د فارمیټ د کاپي کول لپاره فار ایگزامپل دا ما سره د بولډ د ایټالیک یو څوک درته وایي چې دا ما سره د شارټکټ طریقه اپلای کړه صحیح ده نو چې کله ته غواړې چې دغه فارمیټ کاپي کړې څه شی کاپي کړې
فارمیټ. نو ته به څه شی وکړې؟ یوه صفحه به سلیکټ کړې، صحیح ده. دغه نه وروسته به د کیبورډ څخه کنټرول شیفټ او سی بټن به پریس کړئ. ګورئ کنټرول سی د کاپي د ټکسټو د هر څه لپاره، صحیح ده. که کنټرول شیفټ سی دی د کیبورډ څخه پریس کړه، هغه به تا سره څه شی کاپي کوي؟ هغه فارمیټ به کاپي کوي. ښه اوس دا فارمیټ زه غواړم چې اپلای یې کړم. فار ایگزامپل په دې ځای باندې زه غواړم څنګه کړم؟ اپلای کړم. هغه ځای به ته سلیکټ کړې او دغه نه وروسته به د کیبورډ څخه به څه شی پریس کړې؟ کنټرول شیفټ وی بټن څنګه کې پریس کړئ. فار ایگزامپل په دې صفحه باندې غواړئ چې ته اپلای کړئ، کنټرول شیفټ وی. فار ایگزامپل په دې صفحه باندې ته غواړئ چې پیسټ کړئ، کنټرول شیفټ وی. یو په یو باندې ته هر چېرته چې وغواړئ هلته څنګه کولی شي؟ پیسټ کولی شي. لیکن یاد ساتئ صرف او صرف څه شی؟ فارمیټ. دغه د فارمیټ د کاپي کولو لپاره مونږ سره څه شی ده؟ مونږ سره شارټ کټ چې ده کنټرول د کیبورډ څخه او ورسره شیفټ ورسره سی د کاپي دپاره او د پیسټ کولو دپاره پیسټینګ آف فارمیټ. فارمیټ چې کله تاسو غواړئ چې پیسټ کړئ نو دغه کنټرول شیفټ پلس وی دا به د کیبورډ څخه څنګه کوي؟ پریس. ګورئ په دې څنګ کې د کلیپبورډ چې دا موږ سره دلته یو علامه هم راځي چې دی کلیپبورډ. کلیپبورډ وایي څه ته؟ یو چې دا کپبورډ ده، کپبورډ ګوره المارۍ ته ویل کېږي. کلیپبورډ دغه کاپي او کټ دا شیان چې موږ سره کېږي دا هم موږ سره یو چېرته ساتل کېږي، یاد ساتئ. په میموري کې موږ سره څنګه کېږي؟ سټور کېږي. لکه څنګه فار ایگزامپل زه دلته راشم یو نوی ډاکومنټ واخلم او په دې ځای کې ما سره دا انګلیش انفارمیشن، صحیح شو؟ دا ما کاپي کړلو، صحیح ده. داسې مې راواخیستلو او دا ما څنګه کړو؟ کاپي مې. فار ایگزامپل دلته لاندې راځم او په دې ځای کې زه لیکم چې کمپیوټر انفارمیشن، صحیح شو؟ دا مې هم فار ایگزامپل څنګه کړلو؟ کاپي مې کړو. اوس دواړه ما کاپي کړي دي که نه دي؟ هم مې هغه کاپي کړه هم مې دا کاپي. اوس یو څوک راته وایي زه بار بار دا نه شم کولی چې زه انګلیش کاپي کړم او هغه ځای ته ورشم او پسې هغه څنګه کړم؟ ما سره کاپي شي. دا به تا سره چېرته سیف وي؟ دا به تا سره دلته په کلیپبورډ کې سیف وي در سره. ګورئ دوه آپشن دي، کمپیوټر او بل څه شی ده؟ آیلا افغانستان. هغه خو بلکل را سره کاپي شوی هم نه ده، کاپي مې دې ته ګوره یو په یو باندې به دلته تا سره څنګه شي؟ راوړ شي. کمپیوټر هغه دې کاپي کړی چې کوم وي در سره او دې څخه ته غواړې چې استفاده وکړې. فار ایگزامپل ما سره دا ضرورت ده، بس سلیکټ کړه په همغه شکل باندې به در سره پیسټ کړي. کمپیوټر دې پکار ده، فار ایگزامپل انګلیش دې پکار ده، نو یو په یو باندې ته کولی شي څنګه کې پیسټ کړي. فار ایگزامپل دلته راځي ورته وایي چې ټول ما سره پیسټ کړه، څنګه که دغه کوم چې دي در سره ټول پیسټ کړه. نو زه ورته وایم چې پیسټ آل مکمل به در سره پیسټ کړي، صحیح ده. یا فار ایگزامپل ته ورته وایي چې ما سره څنګه که کلیر آل مکمل به در سره ختم کړي. اوس که چېرته ته راځي کنټرول وي د طریقه هېڅ شی به هم نه در سره پیسټ کېږي ځکه چې نشته در سره. ګوره دا د پیسټ آپشن دا هم در سره څنګه شو؟ غیر فعال شو.